ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. تاسو ځمکې والا باندې رحم وکړئ، آسمان والا رب په تاسو باندې رحم وکړي. زما وروڼو، د حضور علیه الصلاة والسلام او د هغه نه د مخکې پیغمبران دا عزت او عظمت مونږ ولې کوو؟ ځکه چې دا د الله رالیږلي رسولان او پیغمبران، د هغې د صحابه قدر مونږ ولې کوو؟ هغه د انبیاء کرامو د نسبت د وجې نه کوو چې دا د پیغمبر صحابو د پیغمبر ملګري. د تابعینو قدر ولې کوو؟ ځکه چې دا د صحابو سره ملګري پاتې. د تبع تابعینو قدر کوو ځکه چې دا د تابعینو د حضور د صحابو د ملګرو سره پاتې شي. دا اسلام د علماو قدر مونږ دې دپاره کوو چې د الله د دین د علم سره د دین نسبت او تعلق دی، د قرآن سره تعلق دی، د حدیث سره تعلق دی. د دې وجې نه مونږ د هغې قدر کوو. په دې قدر باندې به الله پاک هر قدر کوونکي انسان ته قدر او عزت ورکوي. دا د ډېر لوی نسبت خاوندان دي. علما که هغه د مخکې دور دي که د دې دور دي، دا پښتانه متل کوي که غوښه وسوځي هم د پیتې نه ښي. که عالم ډېر بېکارم شي خو بیا هم د جاهل نه د الله په نظر کې په سوچ انده زیات، او د عالم په زړه کې په نسبت د جاهل باندې د الله خوف او د الله یر او تقوا زیاته وي. دا زه نه وایم، قرآن پاک په خپله باندې فرمایي. نو ما عرض دا کولو چې د دې نسبت قدر چا وکړو، الله پاک هغې ته قدر وایي. چا چې د دې نسبتونو بې قدري وکړه، الله پاک هغه بې قدره کړي. علما د امت رهنمایان دي، رهنمایان. او بیا څومره چې مخکې ځې علماء کرامو ته او د پیغمبر زمانې ته قریب دي، هغه د هغه علماء کرامو شان موجود. ائمه مجتهدین، امام ابو حنیفه رحمه الله، امام مالک رحمه الله، امام شافعی رحمه الله، امام احمد رحمه الله، دا هغه بزرگان دي چې دی مونږ ته د الله رب العزت د قرآن نه، د الله د پیغمبر د حدیث نه مسائل را اوښکي دي او مونږ ته ټول دین بالکل آسان کړی دی. تیاره نوړی راته لګولې ده، صرف د هغې خوړل دي، په هغې عمل کول دي. نو دا ډېر د قدر خلق دی. الله پاک زمونږ په زړونو کې د دې ائمه مجتهدینو قدر او عزت واچي. زما وروڼو، امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه، الله پاک داسې علم ورکړی، داسې عجیبه غونته کې شان یې ورکړی. ګوره قرآن او حدیث په خپل ځای الله پاک هغې ته یو فراست او عقل داسې ورکړی چې د یو آیت نه څونه مسلې اوښکې دي، د یو آیت نه په زرګونو مسلې اوښکې. دا د الله پاک په هغې باندې خاص نظر و. دا الله رب العزت هغې سره کرم او مهرباني وه. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استاد دی، امام اعمش رحمت الله تعالی علیه مشهور عالم دی او لوی محدث دی. خو فقاهت جدا شی دی او محدثانه حیثیت جدا شی دی. محدث داسې دی چې هغه د حدیث الفاظ یاد کی تا ته اوري. فقیه داسې دی چې هغه د حدیث د مسائل وباسي. نو امام اعمش رحمت الله تعالی علیه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استاد دی، لوی محدث دی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فقیه دی. یو ځل واقعه پیښه شوه، انسان دی عاجز دی. امام اعمش رحمت الله تعالی علیه د شپې ټیم دی او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کور ته دی، نیمه شپه ده.
چې ورغې دروازه یې وټکوله. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زوی د حماد نامې ده، هغه راووتو. امام اعمش رحمت الله علیه ورته فرمایي والد صاحب ته دې ووایه چې اعمش راغلی دی، هغه سره د مالک کار دی. حماد رحمه الله ورغی او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دغه وخت کې تهجد کول، سلام یې وګرځولو. وی جی امام اعمش رحمت الله علیه راغلی دی، بهر انتظار کوي. په منډه راووتو. استاد ته وایي حضرت تاسو ولې تکلیف کولو؟ ما ته به اطلاع کړې وه، زه به درغلم. خیر دی، څه مسله ده، څه مشکل دی؟ امام اعمش رحمت الله علیه ورته فرمایي چې او یو مشکل کې ګیری. وی خیر دی، څه مشکل دی؟ امام اعمش رحمت الله علیه ورته فرمایي خپل کور ودانې سره کور کې ومه، په څه باندې زما د هغې خبرې تېزې شوې، هغې خبرې نه کولې، جواب یې نه راکاو. زما د خولې نه ورته وختل که صبح صادق پورې د خبرې ونه کړې نو په ما په 3 طلاقو طلاقې ویښ شي چې دا خبره مې وکړه. چې چا له خوب ورغلی هغې ته مې وویل ښه تاسو به وایئ چې دی پکې د کومې خبر راوکړه چې ویښ شي. بعضې کسانو له خوب ورغلی. نو امام اعمش رحمت الله علیه ورته وفرمایل چې اوس ښځه بلکل د خولې نه چوڼ نه وباسي، خبرې نه کوي، او صبح صادق ته وخت پاتې دی، لږ غونته کې دی. نو که صبح صادق شو نو ښځه خو به طلاق شي، ځکه چې ما ورته ویلي دي که صبح صادق پورې تا خبره ونه کړې په ما باندې په 3 طلاقو طلاقې. وی ښه ورته وی حضرت پروا مه کوه، خدای به خیر معامله دومره مشکله نه ده، آسانه ده، حل یې راوباسو. ګوره اوسه امام اعمش استاد دی، محدث دی، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شاگرد دی. دا د الله رب العزت تقسیم دی. امام اعمش پریشان دی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایي د حضرت چې ستاسو محلې ته لاړل. د امام اعمش رحمت الله علیه د محلې د مسجد مؤذن یې راپاسو. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مؤذن ته فرمایي اذان وکړه. مؤذن ورته وایي چې لا خو ډېر وخت پاتې دی صبح صادق ته، وخت لا شته دی چې وخت شي اذان به وکړمه. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي نه فوراً اوس اذان وکړه، د یو مسلې حل ستا په اذان باندې راوباسم. اذان وکړه چې صبح صادق شي بیا به دوباره اذان وکړي، خیر دی. وی خټي امام اعمش رحمت الله علیه ته امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وی حضرت تاسو کور ته لاړ شئ. هغه کور ته لاړلو. مؤذن اذان شروع کړو. چې مؤذن اذان شروع کړو د امام اعمش رحمت الله علیه ښځې چغې کړې زه لاړم درنه جدا شم، مزې کوه. امام اعمش رحمت الله علیه ورته وایي نیکبختي لا صبح صادق نشته، دا چېرته د وخت نه مخکې چا اذان کړی دی. نه چې ښځې تحقیق وکړو اذان واقعي د صبح صادق نه مخکې شوی دی. امام اعمش رحمت الله علیه ورته فرمایي چېرته هم نشي تښتېدی، ګیره دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه برکت دی. نو ما هر دې پورې کوو چې ګوره امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته الله څومره صایب او رسېدونکي فکر ورکړو، څنګه عقل ورته الله رب العزت ورکړو. د دې وجې نه زما وروڼو دا مشران سلف چې څونه تېر شوي دي دا ډېر زیات قدر خلک دی. الله دې زمونږ په زړونو کې د هغې قدر همیشه دپاره قایم لري. د هغې د بې قدرو نه دې الله پاک مونږ وساتي. الله دې زمونږ او ستاسو د دین علم نصیب وګرځوي. د علماو سره ناسته پاسته ولاړه د هغې خبرې اورېدل، مجلسونو کې کېناستل په دې کې خیر وي. که یو معمولي خبرم د چا د خولې نه اوځي او تا ته پې څه فایده ورسېږي ستا مزید وي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.